پښتو پوسټ چینل رنو مینوالو تاسو بنن دلته ما سره یو ویډیو وګورئ چې په دغه ویډیو کې یو خلک یو جنې نغاړه ور کړی دا او سړی بهوده کار کړی دی دی خلک چې دا کار کړی دی ډیرو خلکو په تنقید هم کړی دی نو تاسو به دا ویډیو په خپل وګورئ د هغې نه پس به بیا تاسو فیصله کوئ او موږ سره مخامخه خپل نظر او خپل کمنټ شریکوئ قدرمنو یو ویډیو چې موږ ته چا راولېږله داسې په کې ښکارېدل چې یو خلک ولاړ دی او هغه له یو جنې غاړه ور کړې ده دا کنټینټ یا دا د ټیک ټاک ویډیو ډیرو خلکو د تنقید لاندې هم راوستې ده چې اخر په دې خلکو باندې څه شوي دي په سوشل میډیا باندې داسې سریام بې شرمي داسې سریام بې حیايي چې هلکان او جینکۍ یو بل غاړې ورکوي او دوی هیڅ د دې معاشرې د دې خلکو د دې پښتنو هیڅ خیال نه ساتي چې دوی د دې دپاره به د دوی فیلینګ څه وي یا دوی به څومره غلطې خبرې د دوی په باره کې کوي خو هغه داسې نه وه بلکې هغه یو داسې کنټینټ دی چې دغه کس غېږ یو بالښت نیولی دی په خپل مخ یې ویښتره خوره کړې دي او دغه ویډیو یې جوړه کړې ده نو تاسو هم هیڅ تشویش مه کوئ دا هسې یو فني کنټینټ یو چا جوړ کړی موږ غوښتل چې تاسو سره یې شریک کړو او تاسو هم وخندو ډېره